صلى الله صلى الله جي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وبه قال حدثنا عبدان عبدان ده امام بخاري رحمة الله عليه استاذ ده دابنا وجه ده تسنية ده عبد ده بس عبد سر الف نون مزيدتين يوزي شويد يودا چه عبد مصنع كنو عبدان ته جورشي او دا غالف نون مزيدتين غفران وغيره اغي سر سلمان غفران سلمان خدا معنی نکه که دو سلامه او غفران خدا معنی که که دو غفران نو دا غالیف نون مزیده تین دی او عبدان و توی او دا امام بخاری رحمت الله علیه سکه که دا دیرو گنو محدثین و شیخ و استاز دی بیاوی قال اخبرنا عبدالله یادو ساتا پا دی سند که که دا عبدالله نمراشی دا دینا مراد با عبدالله ابن مبارک آن کل قرینه نبیات بل قسم مراد کی گئے وچے مطلق عبداللہ وی نمراد بتی عبداللہ ابن مبارک عبداللہ ابن مبارک مولانا سے با دا یو دیر لوئی محدث تے او امیر المؤمنین فی الحدیث و توائی یو خبر امیر اشوا دا دی عبدان خپل نم گواری عبداللہ ابن عثمان دے خوا دا عبدان دا دل قب دی عبداللہ ابن عثمان او عبداللہ ابن مبارک امیر المؤمنین فی الحدیث تے دا دیر اوگت تاریخ تے دا عبداللہ ابن مبارک لگنا اوگت تاریخ دا دے امام ابو حنیف رحمت اللہ علیہ پا تلامیزو کے دے امام سیب رحمت اللہ علیہ او دے پا سلاسل و اربعو دا تصوف کیم دے نوم دے دیر دوے محدث تے سیب من او دیر مختصر دا دے واقع دا تویم دا وعظ دا دا پلارو مبارک اگر یو امیر دا باغ ملازمو امیر کلوی باغ کے خدمت کاو ناظر چی وطاوی نیو دل دا اگر امیر سے ملمانہ رالل نو ملمانہ خلق عموماً باغ تا بودین و باغ تا بودلل او پلارے وطا دا خپل باغم سیپت کاو ایدے دا مخپل باغ تا بودم دا ما دیر خب باغ دیار قسم میو پکی دا یا خیوبا و چمن دام پکی دی او دا ما یو ملازم دی دا طول دا کمالات دی دا باغ را لاغل گول دی و دیر اخواری و سرکر پا طول لار دا باغ او دا غا ملازم دا مبارک سپتو نیکول چی باغ تا لار او اغی مبارک ور تا پا سوری باندی بستری مستری ما چولو که ناستل نو امیر سیب مبارک تا ویر نار روڑا نو ناری روڑا مات اکلل چی مات کل طول تراو نو دے لگیو گھٹے ملامت اشو چھے ما خودا دوستی پتو کو او میانس کے دب تراور روڑا ورشوی نور روڑا نو دے چھے نور روڑا الماتے کام ستا تراو نو آو تساق غصا شو وی تق اقل نلرے دا دا خوراکا نار دی باق کی اسے گے و انار نپے جنے وی سیب انار زسنگو پے جنما بزو خودا گا پے جنم چھے کم خکولی آلیو دا تراولم ز ترش او خواگه سا پیجنم پی خواگه روڑا و ترش من روڑا ولی وی تا در یا نارونا نی خبر وی نا وی تا ندی خواله دی تا تا وی نا ما تا خودا دی امر نشتا چه زو خرم ارام ولی اخرم ما نا دا تا پوسو که چه میوه کم خراب دا بوتی کم خراب دی چمن ولی خراب شو او با ولی دا ما نا تا پوسو که زما دا خدمت دی او باقی چه دا بوتی در تا چانال کردی دی غی نا تا پوس کوا چیرا دا تا تراونات نال کردی دیو که خواگه دی نال کردی دیسو خبریم وی تا دا ندی سکلی وی نا نو بس امیر سیب تب خوشحال شو چی دا خو دیر نیک سڑی دی نو چی ملمان رو خصد شو نو امیر سیب دی بدل که وی رازت تب از استاغون دی امانتگر سڑی و دا ما محل که پکار دی ما
mahal kere kis mamal daulat milmay. Tukwal ta pakari tab, dal ta sukum. No mahal te bot. No mahal ke be khidmat ka o da Amir Sahib, o da gada bacho. Yo zal, da Amir Sahib pa chaman ke nas to pa kurse. O dir ziyat parishan. No mubarak wa tui sahib sora do nata dir parishan. Isi chal li khair khudi. Vi mubarak azama da gayao lurda. Ikluti che wata vay. Bala lur menishta. او ډیر پیغله شوی دا نو د دنیا خلک یې غواړي وزیران بچولا بادشاهان بچولا میران نو زه سټیشن کې پروت یم چې دا لور چاله ورکړم د لور غم ډیرې واقعي هسې نه داسې ورکړم چې مالداري وروستو دا خوی وسره خراب چلی وهي ټکی یې نو مبارک صاحب ورته وي زه ورته یو فارموله وښیم اسټینشن بنی نو ټینشن وی څه فارموله ده وی د رسول الله مبارک حدیث په درته وی او پیغمبر علیہ السلام مبارک چې مونږ ته کوم اصول خولې دي اے کې زموږ خیر او برکت حضور پاک څه فرمای هغه فرمای اذا خطب الیکم من ترضون دینه و خلقه هغه څوک چې تاسو نه مطالبه کوي خطبه ترضون دینه و خلقه چې دا هغه خو یو دین تاسو خوخه فزوجوه ازوجوه اياها ورکوال والا تكون في الارض فتنه وفساد عريض نو حضور پاک دو سي دونه خول دي يو دين او يو خوي نو كه دا سوق دي لور غواني او گور چي ديندار پكي كمي او خوي خي بس ور كوا مغرب او مالدار ته ما گور بس مبارک وي وي دا امير وي مبارک ات مال خود ټوله پریشاني ختم کړه دا حضور پاک په حديث په عمل حکم دي کې بخير چې کور تلال بيبي ته الوي هغه وي ډېر مشوره در کړي مونگ باو گورو چی دا صوب زمونگ لور غواری دیکی گورو چی دا چا دین خی دین دار یا اخلاقی خی ورکو دا امیر صاحب دی خد توی دی مبارک لینا ورکو دا دن خد دین والا خوی والا بلکم دی مونگ تا معلوم دی وی آدمونگ نو کر پرون باغونو که خدمت که ونن کور که خدمت که غلا ورکو وی خد دیک دا پرید نو کر ما مالشتا دا با مال ورکو دا سو خبر دا غلور نہ بتا پوسک چلور نہ تا پوسک آنے کا خدین دارا اگے وی زما قبول لی مبارک تے وی وی زما لور دا او تا فارمولا خولے و زما پا ذہن کی دا اگے مستاق تے دا لور دار کو وی زا خو غریب سالیم ستا لور خو دا امیر او دا بادشاہ لور دا ابا ما سر سنگ گزارک ما سر روڑے کم دا خو فقیر غریب وی دا ما لور دیندار دا ما تا معلوم دا تی خواہ میں بس لوری ورطا پنکار چی پنکار اکلا او بیل کورتے بوت لا نو مبارک دی خز تووی وی دا سکار بکی چی ستاپ لار نیک سڑے دی دا پاگ دا گمان نکم چی مال بے حرام خود تا بدا میرا بانیو کی چی زبا تال اخپل روٹے را لگم او پلار تا بغا گنکے اب اخوری بلا با نخوری دی خدی تنیز دی نشو ہاو روٹے بیرا لے گل سالوی خرو دی پس خدی تنیز دی شو نو خدا و تڑی رس یا تخفا و وی مبارک از خود تالی دلی کتلیوم چی دی نوم خواخ والی دی کولا دی خواخ تو خلکو کولا نو سالوی خرو دی پس تمال را لے او را باندی سپوری روڑے خوالی وی خدی زما خواخی ستام خواخی زما یو سوچ تی پڑکی ا سوچ دا دی چې مونږ له خدای یو بچی را کې او پاغه د رسول الله مبارک د حدیث علم وکړو نو چې هغه د پاکی وینې نه پیدا ای نو زما پاک خوراک خو پاک دی حلال او ستا پلار ښه سړی دی خو اس پته نه لګي که خوراک کې څه شایبی نو تا د هغه په کور کې ډیر ژوند تیر کړی دی نو ما څلوېښت ورځې در باندې حلاله ډوډۍ خوړه نو ستا د وینې نه به هغه حرام اوتی پاک وینه پیدا شوه نو اس کا خدای بچی راکو چی دا موستا وینه پاک اینو دو پی دا رسول اللہ مبارک دا حدیث و علم وکم نو زوی والا خدای ورک نو نمی والا عبداللہ کی خوا عبداللہ ابن مبارک دی چکل الوی دا التامیر سیب مر شو نو دا لور خو نیم ایسا کی گی نو غنڈ نیم ایسا چی لور یوی دا لرالا دی عبداللہ ابن مبارک مولا مالدارم شو نو الک نیاز بینو
چې لوېده نیاز بینتوب او تماشی او فضول مجلسونه او ګډ وډ به ګرځېده. پلار به مورته نصیحت کاوه او مور به ورته ویې بچې، ستا دپاره ستا پلار څونه قرباني ورکړه، ښځه خاوند دواړه د واده شپې ته خوشحالېږي. سړی هم خوشحالي د واده شپې ته، چې د واده دا شپه خو په جون کې یو ځل راځي، همیشه خو نه راځي. او ښځه هم خوشحالي، ښځه په دې وي چې خدای خاوند به مې څنګه وي، ښه به یې بني، هسې هم خوشحالي. یو ښځه اصل خلاصه د خبرې دا چې ما هم قرباني ورکړه او ستا پلار هم قرباني ورکړه، څلوېښت ورځې پس مېلو شوي ستې د پاره چې ته د رسول الله مبارک دا حدیث ویلم. اے بچی دا ته په کوم طرف خو دې نیازبینو بس ګډ وډو مجلسونو یې ګرځېده، نه پې د پلار خبره لګېده او نه د ما. نو یو ځل اودو خوب ویني، نو خوب کې وایي چې زه په یو باغ کې ګرځم. خوب کې وایي نو یو مرغۍ راغله او د باغ په اونه کې په یو څانګه په یو غسن کې ناسته او د قرآن شریف تلاوت کوي. مرغۍ دا خوب دی کنه؟ او دا آیت وایي الم یأن للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر الله. الآیه ورپسې آیت دی مسلمان له هغه وخت نه دی راغلی چې د الله د ذکر دپاره او د مانځه وغیره دپاره زړه نرم شي، چې د خوبه راپاسېد وي دا خو دې مرغۍ ماته وي بس وي توبه، نن نه پس به فضول به هیڅوک یې نه کینم. نو پلار ته وایي، وایي بابا پیسې راکوه. وایي څه کوي؟ تجارت کو. بچې ته خو مونږ د حضور پاک حدیث له غوښتې. وایي بس ما ته تجارت کوم، پیسې راکړه. نو پلار یې وایي زه د لو پرې نه تجارت هم خرې، زمونږ ارمان خو پوره نه شو، دعاګانې خو مونږ بل څه له غوښتې دي، خو زه چې تجارت کې واله. نو پیسې والا ښې ډېرې ورکړې. نو دی لاړ، نو چې لاړو د رسول الله مبارک حدیث یې شروع کړه. نو یادول به هم لیکلم، یادول به هم لیکلم. نو کتابونه یې ډک کړل. نو ډېره موده پس په قافله کې کلي ته راغی او په ساروي باندې بار دغه اچولي دي کتابونه، بره یې پې تارپال تړلی دی چې دا لامدنه شي. نو پلار والا مخې له استقبال له ورغی، وایي بچی په خیر روسې؟ وایي تجارت دې څنګه؟ وایي بابا دا مې عرصه ګټلې. پلار یې وایي پیسې دولت پې په دې دغه باندې په دې اوخ. وی زه بچی مونږ خو بل څه له غوښتې وې، خو زه بس دام ښه ده. نو چې کور ته اوښ دن نه کړه او تارپال یې لر کړه، نو پلار پیشو. نو کتابونه ټول د احادیث مبارک و راکوس کړ. وایي بابا دا تجارت مې کړی دای کې د حضور پاک احادیث دي، یاد مې دي او دا ځان سره مې د استادانو نه لیکلې مې دي. پلار ډېر خوشحاله شو چې دمه شو. نو پلار نورې پیسې ورکړې، وی زه بچی که په تجارت کې دې کمی وي هم پوره کړه. نو بیا لا نو په ټوله علاقه وګرځې صاحب من لوی محدث دی خدای جوړ عبدالله او مالدار هم ډېر ولته کې د امیر صاحب بلا مال وته پاتې و. نو ډېر نیکم و چې حج له بته، نو ځان سره به یو ګروپ بوته او د هغوی ټولې خرچې به عبدالله ابن مبارک کول. نو دا امیر المؤمنین فی الحدیث. نورم دلچسپ واقعات شته خو بس دا دونه پوره کافی ده. د امام ابو حنیفه رحمة الله علیه په شاګردانو کې قال اخبرنا یونس، هغه نقل کوي د یونس نه. یونس مخکې تیر شوی دی په ترمذی کې مې درته ویلی، او زهری ویل تیر شوی دی. نوم خو به یاد یې زهری کنه سو مې ویلو کتاب ته مه ګوره کنه. محمد ابن مسلم ابن عبدالله ابن عبیدالله ابن شهاب زهری. او زهری وته ولې وایي؟ ما ویلو بنو زهره قبیله رسول الله صلی الله علیه وسلم ماخیلی، هغې ته نسبت دی. اوس دا ها قال وحدثنا بشر بن محمد، یاد دې شو؟ دا تحویل دی. تحویل کې مې پوره تفصیلات درته ویلي دي. نو د امام بخاري لوم به استاد عبدانو عبدالله ابن عثمان عتکی، او بل استاد بشر شو. نو د عبدان استاد عبدالله او د بشر استاد هم عبدالله ابن مبارک دی. اوس بدلته یو سوال کو په سند د امام بخاري څو استادان شو؟ دوا. تحویل نه مخکې عبدان او د تحویل نه پس بشر ابن محمد. او بشر ابن محمد هم ډیر لوی محدث دی د امام بخاري په استادانو کې. د ته مروزی وایي، یو خبره ذهن کې واچوه، مروی ته منصوب دی. چاته نو خلاف القیاس پکې زیر زیاتیږي. که مروی ته منصوب دی، مرو یو خار دی، نو مرویون پکارو یا مرویون پکارو. لیکن اغه اسم مفعول د مرویون اغه سره مشاکلت لري،
راوی او مروی نو زکا زیپا که خلاف القیاس زیادتی که دا غا مروی اسم مفعول سیغه ندا دا مروی تا منصوب ده نو خلاف القیاس پا که زی زیادتی نو مروزیون مرو و و مفتوح و مروزیون لوی محدث ده خواه از دلتا سوال سده که ده امام بخاری ده تحویل نمخ که عبدان استاد ده او ده تحویل نپس بشر او بیا ده دوالو پشری که عبدالله ده تیک شو خبره دوالو پشری کسه ده عبدالله نو ده التا ولی نرول ده سی ببینیو کنا چی و بیهی قال حدثنا عبدان و بشر بن محمد ده تحویل تساجتو و بیهی قال حدثنا عبدان و بشر بن محمد قالا اخبرنا عبدالله بن المبارک نو دا ولی امام بخاری تحویل و کاغذان لکو دارستو جواب داری چه وقتی دا عبدان پسند که دا عبدالله یو استادو چی یونسته دا عبدان پسند که دا عبدالله ابن مبارک یو استادو چی یونسته او دا بشر پسند که عبدالله دو استادان دی یونس و معمر نو کده التا یوزه کلی بی نو بیا بدا پتنو لگه دلی بیا با دا پته نه و چې دا معمر د چا په سند کې دی یونس خو د دواړو سند کې دی د دې وجې نه یې تحویل وکړه پته ولګېده چې د عبدان که تا نه څوک سوال وکړو چې تحویل یې ولې وکړه داسې به ویلو چې حدثنا عبدان و بشر بن محمد قالا حدثنا عبدالله بن المبارک نو بیا به وی چې د جواب څه شو د عبدان په سند کې د عبدالله په استادانو کې څوک دی یونس یوازې دی او د بشر په استادانو کې د عبدالله په سند کې دا عبداللہ استادانو کے سوک دی یونس او معمر خام نحوہو حدث اخبرنا یونسو او اخبرنا معمرو معمرون نحوہو نحوہو کی دمیر یونس تراجے دے دی سا مطلب دی نحوہو دیکھ اشارت دیتا دی کہ دا دمتن رستو الفاظ دا یونس دی دا یونس نقل کئی دی زہرینا او معمر الفاظ جدا دی خو مفهوم امدغا دی ما دا نحوهو دا مستهو فرق در تخولیو چه کم دا مستهو راشی دا دو دا آغا الفاظ و یوشانوی او چه کم دا نحوهو راشی دا با کم دا رازی چه الفاظ جدا دی و مفهوم کی مشارکت دی نو نحوهو سا اخبرنا دا پار یونسم فاعل دی او معمرم فاعل دی اخبرنا یونسو عن الزهری اخبرنا عبداللہ وی مونگ لخبر را که یونس دا دوہری ندا خو مخکنیمو او اخبرنا معمرون دا عطب پا یونس تینو فاعل شو دا اخبرنا مونگ لمعمرم خبر را کلی دی معمر سنگ را کلی دی نحوهو پا مثل دا یونس پا مثل دا چا یعنی سا دا یونس الفاظ جدا دی دا معمر جدا دی خو مفهوم کی مشارکت دی او یونس لوی محدث یونس ابن ابی اسحاق او معمر ابن راشد لوی محدث دی و صاحب دا مسند دی خبل کتابی لیکلی دی انی زہری دی مدار دا سند شو زہری سوی قال اخبرن عبیداللہ ابن عبداللہ ابن عقبہ ابن مسعود دا یو دا فقہائی سبعو دا مدینین دی عبیداللہ ابن عبداللہ ابن عقبہ ابن مسعود سنگا شو عبیداللہ ابن عبداللہ ابن عقبہ ابن مسعود یو دا فقہائی سبعو مدینہ منورہ کے جکم فقہائی سبعو یو پکے دیو لوئے محدث تے تابعی دے ان ابن عباس رضی اللہ عنہما او دے ابن عباس تاریخ میں در تسنا سویلے دے مراد ابن عباس نبسوک مرادی ہوایا عبداللہ ابن عباس قال عبداللہ ابن عباس سوئی بس دا گورا سند کے کلامو تیر شو سند خدا مضبوط پائی سند دے قال ابن عباس وی کان رسول اللہ اس بدل تخپل خبر زڑی شورو یو کلام پا سند کے تیر شو یو بشرح دا حدیث کو بل بمسائل مستنبتہ وائیو بل مناسبت دا حدیث ترجمت الباب سرا او بل یو سو اشکالات دا غی جوابونا اما غزلی خبری دی کانا او رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اجود الناس پٹولو خلقو کی سخیو دیر زیاد سخیو رسول اللہ مبارک او سوالو کا کہا جی سخاخو سبق مال غواری او رسول اللہ مبارک صلی اللہ مال نو اگخو بخیٹ پوری کانی تللو او عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی وی کننا نمکسو شہرین دو میاشت بم درنگ تیرو ما نستوقد بنار اور بم نبلو اوہو کننا
نم کوسو شهرین دو میاشت بم دنگ درنگ تیرو ما نستوقد بنار اور بمنا بلو ان هو الا الاسودان الا التمر والماء صرف کجورو پا بو با گزارا کولا نو چه حال دی چه رسول الله مبارک جن دا فقر و او جن دا لوگی و دا جوع نو سخا دا کم دینا شوا سخا خو سبقی مال غواری سخا سبقی مال غواری مال شتن نو سین اجود و ناس ورطا وید ونانا سی بشکال دیر کم زور دی دا فقر خوی دا سخا دا وجه نو کنا دا فقر چا دا وجه نو سخا چه سبرا تلوی شلو ار سمرا مال چه برا تلوی شوی مرض وفات کے رسول اللہ مبارک عائشی صدیقی توی وی اغا مال دی خیرات که و تیوید اللہ رسول تد دردمنی نو تانا پاسی دین شما چه حوش کراغی بیا و تی عائشی اغا مال چارا لگر و خیرات صدقه دی که وی اللہ رسول تعالی نشم پاسی دی پا دریم دولی عائشی صدی خیال دی پا پیغمبر چه خدای لالر شکور کتی مال پاتی پاس مانا دا خیرات منزی و قیع و ظل او منزن فس فورا پا سرعت کور تلال او چکل واپس راغی نو صحابتوی تاسو بزمار سرعت تعجب کردی وی او دا اللہ رسول وی دا سر در چارا لگلی و کور پراتو منزکی میں یاد شو نو دلالم کورتا نو امرتو بی قسمتی ہی مای فورانی تقسیم کی در رسول اللہ مبارک و بدا سنو خلق برا تل ملمان دا بہر نفقرا مالون بے ورکون تردیہ دا پوری مشور واقع دا حضرت بلال بلال تیوی قرد را والا دا چال نو یو یہودی للاڑ دا غنے قرد را گشتل او پاگے اب خلق اللہ ورکول قرضونا بے را گشتل خلق اللہ ورکول نو یو دری سلور وزی پاگر نیٹا کی پتے ریشوی نو بلال پلا رتا نو یہودی ہوتے او بلال او حبشی دری سلور وزی گولی دما پا نیٹا کی پاتی دی او کدی مال لوندن نو بیادا نا غلام جوڑوں نراغی رسول اللہ مبارک تیلوی اللہ رسول سوکم وی لگرو پوش پٹ شا خیر دے خدای با خیر کی دیکھے دا فدک بادشاہ سامان رو لے گا وہ خانو باندے بار وی بلال تاواز کے بلالی رو گختو وی لال شا شابا او اگر یہودی تا دی دا مال اتلا چی سمر دا اگر قرزا دا او باقی فوراں صدقا کا حضور پاک خدا سے نو مال چا رو لے گا جماعت کے ڈیرے جوڑ شو ڈیرے سہر منزل دا نور جمعتنو خلق امرال رسول اللہ مبارک لہ نبی علیہ السلام یوڑے حضرت عباس ویزا یا اسم یوڑا بس اغز سادر خور کو دون پنڈے او تڑو چوچتو لے نشو نو نبی علیہ السلام تے او فرمائے عرض کو اللہ رسول مربعزہ ہم دیتا حکمو کجماتی روچت کی وینا دون او تڑو چوچتو لے شکن وی ختم ارواری تیرات روچت کا گر ویزیم ندر اوچھتوں نو لگی تے کم کو نو بیا زورو لگو نو بیا نشو اوچھتو لے نو بیا ویدوی تا حکمو کا جر اوچھتے گی وینا نو بیا تمیر واری تیرا تر اوچھت کا کنا وینا نو بیا تے کم کو نو پا زوری اوچھت کو پا دی اولی کی خواد حضور پاک دا غدا حرستا وجنا ورطا قتل تر سوچ پلارا پنا شوی نو نو صحابہ سوی وی علا پیغمبر مبارک پاسید چی پا دا غزے کی یو درہمم نو پاتے دیتا سخاوے دیتا سخاوے منگم سخیانیو واہ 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 زبردست سخیانیو منگا ماشاءاللہ تاس ام خرد زبردست سخیانیے او منگم سخا دیتا ہوئی جیسا بے منتل فورا نویشا نو اجود الناس دا فقر دا سا دا وجہ نو شاب سوایا و دا جود دا وجہ نو دا سخا دا وجہ نو دا یو خبر شو بل دا دویم بوئی ما چی فقر خو منافی دا جود سرا نرے کہتے ہوئے جود مخ کے مال گوانے جود تبعی دے تبعی دا دے چیزا خو فقیری ما بائی سالی فقیری خو سخی چی لگ شی مونی ورکیے خلقو یہ لکہ دا خدای نے ایک بزان دے قرض دارے کو نو سخا خو آئی سر سا منافات نلے تبعی بھی کنا جود بالقوة جود خو بھی کنا او درین دا تا یو بلا خبر ہوکم نقصان تا دلتا ہوکو چی جود دے مختص پا مال پورے کو جود دے چا پوری مخواہ مختص کو مال پوری جود مال پوری خو مختص نہ دے جود ستا وائی اعطاء ما ینبغی لمن ینبغی تا وائی اعطاء ما ینبغی لمن ینبغی چا سر چے کم شے مناسبی ولی ورکی یو سڑی دے او دا آغا جامو تا ضرورت تے او تا ولی کٹ ورکے دا خو سخانہ دا جامع ورکے
یو سړی دی داغه ډوډۍ ته ضرورت دی، هغه وږی دی او ته جوړه جامې ورکوې او نیکبخته جامې دماش ته ډوډۍ راوړه. یو سړی دی هغه سره ډوډۍ او جامه شته او دینی مسائل ته ضرورت دی، ته ورته دینی مسائل خو دم جود دی. نو جود مختص د اموالو پورې نه دی، اعطاء ما ينبغي شابسه لمن ينبغي توای، اعطاء ما ينبغي لمن ينبغي توای. نو د پیغمبر څخه خو د واحده څومره څخه کړی ده، یو وخت کې پیغمبر مبارک کې اعتماد نه دی کړی چې چاله به کوم څیز مناسب و د علم د تربیت د اخلاق او د تعلیم هغه ورکړی دی. درې جواب شو، یو څه چې دا فقر و د جود د لاسه، دویم څه چې د جود نه طبعي جود مراد دی، بالقوه د پیغمبر مبارک په وجود کې دا پروت و، مال شته که نشته که راغې ورکوه به. درېیم سووې چې د جود اختصاص تر ماله پورې مه کوه، اعطاء ما ينبغي لمن. یو بله خبره درته وکړم، یو ضروري غوندې نکته، جود او سخا کې څه فرق دی؟ سخا عام د وجود خاص دی، سخا عام د وجود خاص دی. جود څه ته وایي؟ جود هغې ته وایي چې د الله د رضا د پاره ورکې، الله د پاره ورکې. او سخا څه ته وایي؟ عام ده که د الله د پاره او که د نورو مقاصدو لپاره. نور مقاصد څه؟ په دې سړي مېړه خفه شو نو ما ولا ورکړه. نور مقاصد څه دي؟ نور دا دي چې ده سره احسان کول غواړم، سبا به دی ما سره احسان کوي، دې دپاره کوم. بعضې وخت سړی چاله پیسې ورکړي ډېر پرې خوشحالېږي، دا خپل زړه پرې خوشحاله. نو جود چا دپاره دی؟ لله تعالی، د الله دپاره. او سخا عامه ده، غیلم ورځي، غیلم ورځي چې د الله دپاره یې وکړه، دا نه جاهله نه ورځي. او که د نورو مقاصدو لپاره یې کوي نو هغې ته وایي. ښه مولانا صاحب، یو بله نقطه هم درته وایم، مونږ جود څه ته وایو؟ چې څوک ډېر مال خیرات کوي؟ نه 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 نه، جود مالی مصروف نسبت ما بقیته کوه، مالی مصروف نسبت چا ته کوه؟ ما بقیته. څه مطلب؟ ورخه یو روایت د ابو هریره رضی الله عنه دی او په مسند د احمد کې دی، غالبا په مسند د احمد کې دی. درې کسان راغلل، یو کس رسول الله مبارک ته وایي، الله رسوله ما سره یو دینار و عشر مې ته ورکړو، ما سره رسول یو دینار عشر مې ورکړو. ابل څه وایي؟ وی الله رسوله ما سره لس دینار و یو مې ورکړو. ابل څه وایي؟ ما سره سلو لس مې ته ورکړل. وګوره لږ دی ښه، ټولو څومره څومره ورکړه، یو سره یو دی نو لس مې ورکړه، ابل سره لس دی یوې ورکړه، لس کیونکې یو څه شی دی لسمه، ابل سره سل دی او لس ورکې څه شی دی. نو رسول الله مبارک څه فرمایي؟ کلکم فی الاجر سواء. اوس ته سوال کوه چې یو خو لس ورکړی دی، بل یو ورکړی دی، بل عشر ورکو، څنګه اجر کې برابر دی؟ نو ما څه وایي چې نسبت چې مال ته مه ګوره، مالی مصروف ته، نسبت چې ډېر دی که لږ دی، نسبت د مالی مصروف چا ته ګوره، وشه بسې ما بقیه ته ګوره. زه به بل مثال درکم، حضرت ابوبکر صدیق خو لږ مال راوړو خو ټول یې راوړو په تبوک کې، حضرت عمر ډېر راوړو خو نیمې راوړو. او عمر وینن به نمبر وړم مال هر چا ته پته خپل که نه، ابوبکر سره څه نشته او ما سره شته. نو رسول الله مبارک یې تپوس وکړ، عمر څومره مال دی راوړو؟ وی نیم مې راوړو، نیم مې ښځې بچو ته پرېښود. ابوبکر تا څومره راوړو؟ وی غونډ مې راوړو. ښځه بچی برې څه کوي؟ ترکت لهم الله و رسوله. اوس مال د عمر ډېر و، د ابوبکر کم و، لیکن مالی مصروف ته نسبت کوه. نو عمر نیم ورکه نیم پاتې شو، ابوبکر مالی مصروف ما بقیه ته چې نسبت وکړې سم باقي پاتې نه دی. نو زمونږ خلق دلته دوه نقصانه کې خطا کیږي، یو جود مختص د مال پورې، نو ځکه اعتراض وکړي چې پیغمبر سره مال لو، هغه چې کومه سخا د علم ورکړې داسې به څوک نه کوي. او بل جود څه ته وایي؟ مال کثیره خرچ کول. څه مې وایي؟ مال، حالانکه دا نه دی، د مال ډېر دی، یو سړی سره په کروڑونو روپۍ دي او سل روپۍ خیرات کې څه پې اون کې مومې زیره لکه اوخله چې خلو کې زیره واچه څه پې. او یو سړی سره سره په سره غریب فقیر دی، دا د مزدوري وکړه سل روپۍ وګټلې او هغه خیرات ورکړه، د ثواب دغه نه ډېر.
نو یو جود مال پوره ممختص کوا یاد شو او بل جود انفاق د مال کثیرته مو آیا بلکه نسبت د مال مصروف مار منفق ما بقیت کوا نو تا ته به پته ولګیږي خا نو کان رس نو دغه اعتراضونه دغه جواب مې وکړو چې نبی علیہ السلام اجود الناس په ټولو خلکو کې سخی و. اسم تبذیل مستعمل دی په اضافت سره. اسم تبذیل مستعمل چا سره شو؟ اضافت سره. وکان و نبی علیہ السلام اجود ما یکون ډیر سخی هغه چې به و فی رمضان په رمضان کې به رمضان کې به ډیر سخی و. وکان زمیر راجی کا رسول اللہ مبارک داغا اسم دکانا شو او اجود ما یکونو فی رمضان دا والا خبر کا کانا و رسول اللہ مبارک دیر سخی ما دا اغی حال نچے بپکی و سخا نو کم حال کی بزیاد سخی و شابسے فی رمضان او حین اغا وقت کے یلقاہو چے ملاقی بشو دا رسول اللہ مبارک سر جبریل بے بڑیر سخی دا والی مولانا سیبا د وجوه د اجودیت خی وجوه د چا نو یو برکت د رمضان د رمضان پل برکت تے رمضان کے بندہ اللہ تا نورم نزدیش د میاشت برکت شتا او یو برکت د نزول د جبریل نے جبریل کی راکوز شو د پیغمبر مبارک نسبت د دنیا نه پو کمل کٹ شو چا سر لگے دا اللہ سرا او دریم سے شیرے مدارسہ د قرآن اس بدل راش مدارسه د قران یو لوی نعمت او هغه سره تعلق جوړ شو د دنیا په مال باندې سکی او برکت د رمضان سومه ویلکه برکت د رمضان برکت د رمضان او برکت د جبريل د وجود او برکت د مدارسه د قران د درې سيزونه شو وکانه نبی عليه السلام نو کان زمير حضور پاک تر راجه کو اجود خبر کا یا کان زمير شان کوا او اجود ما یکون مبتدا شو فی رمضان ولا خبر کا او یا کان دا پارا اجود ما یکون فی رمضان اجود ما یکون دا اجود اسم دا کانا کو فی رمضان ورت خبر کا وا حین اغا وقی القاہو چی ملاقی بشو دا رسول اللہ مبارک سر جبریل رمضان کی بسل رات دا غی بیان وی وکانا یلقاہو و رسول اللہ مبارک ملاقات بے کو دا جبریل سرا یا کان جبریل یلقاہ جبریل ملاقات کو دا نبی علیہ السلام سرا فی کل لیلت پہرش پک دا رمضان نو فیدارسو القرآن نو یدارسو باب مفعل دا سچے دے لکا باب مفعل جانبین نوی یو وقت رسول اللہ مبارک قرآن لستا بل وقت بچا قرآن لستا جبریل دوارو بے اوبلتا لستا نو فرمائی فل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مقول دے ابن عباس تا فل رسول اللہ لام تاکیدی دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم با اجود بالخیر گور جود خیر سراو لگو مال تموی علم تموی طولو توی اجود با پا خیر بین الریح المرسلت دا اغبات نچلے گل شوی دے پا منافع دا عبادو باندے بات سل رازی مولانا سب و ارسلن الریاح بشرن بین ید رحمته بعد اللہ رولی گی نوری زراشی نو چی اوری زراشی نو باران تیوشی نو چی باران اوشی سمر احیاء البلاد اوشی اوہو تو رسول اللہ مبارک دا دین از یاد سخی باران سر خبوت زرغون شی باران سر گیا زرغون شی باران سر میگو تا فیدہ رسی با اغی تخورا کر پیدا شی باران سر حیوانات و تفیده و رسی داغی گیا گر پیدا شی باران سر انسانان و تفیده و رسی چکم لل مزمکی وی غنم زرغون شی باران سر میان و کبان و تفیده و رسی اوبو ور تا پیدا شی و دا دی زمکی دا تخمون و دا شیان اوبو تا لال شی ادا میان و خوراک وی باران سر دا زنگل حیوانات و تفیده و رسی او دی باران سر دی حشراتو تا او دی مارغانو تا فیده رسیگی باران سر خوب بلاد روخان شی او احیاء البلادو شی مولانا سیب و رخان مولانا سیب داغین زیاد بس سخی ولی با داغین زیاد سخی وایا زکا چه دا پیغمبر دا وحی برکت تا که بارانو نکیگی و پا دی عرص که دا رزق پیدا کیگی که دا پیغمبر وحی نی او خلق کافر بالکافر پاتی شی نو رسول اللہ مبارک فرمائی لا تقوم الساعة حتی لا یقال فی الارض
الله الله تر سو چې په مخ د ځمکه د الله نوم ویل کېږي قیامت به نه راځي، او چې د مخ د ځمکې نه د الله نوم ختم شو نو قیامت به راځي. نو چې قیامت د الله د نوم پورې قائم دی، او د الله د نوم د چا د وجې نه باقي دی، شابسې د رسول الله د الله د نوم نه ګورې، دا نه دی مراده چې څوک الله الله کوي، نه نه، توحید ولا عقیدت مراده نه. ولې؟ ځکه قرب د قیامت کې به هم خلک الله الله کوي خو شرک به کوي، قرب د قیامت کې هم خلق الله وي خو شرک به کوي. نو د الله د نوم نه هغه الله نوم دی چې عقیدې د توحید سره، او دا به تا ته څوک ښایي پیغمبر په وحی سره. نو دا بارانونه او بادونه سبب د احیاء البلاد دی، منم، خو د هغې سبب څه شی دی؟ مولانا صاحب د پیغمبر د وحی څخه ده. که دا اونه کی فوراً به قیامت راشي، نه به دې بادې او نه به دې باران او نه به دې شاړې ځمکې او نه به دې بادې ځمکې وایي. اوس به پیش وی پی دا یوه دویم څه شی دی؟ دویم واوره، باران سره احیاء البلاد راځي. سمې وې؟ احیاء الاراضی، احیاء البلاد راځي. د پیغمبر وحی سره احیاء القلوب راځي. د پیغمبر وحی سره سره راځي احیاء القلوب. باران سره شاړ ازمکه ختم شي، باران سره قحط ختم شي، او د پیغمبر وحی سره سره چل کېږي کفر ختم شي، جہالت ختم شي، دلالت ختم شي. نو کم یو زیات مفید دی؟ وایا احیاء البلاد کہ احیاء القلوب؟ ولی احیاء البلاد خدا غید پار اسباب دی، اخو مقصود بالذات نه نه، مقصود بالذات خو احیاء القلوب دی. خلاص شو خبره. او بل درته ویما د ټولو اموالو قیمت قرآن ترسیگی وحی ترسیگی، نو پیغمبر دا چا سخا کوي؟ دا وحی و دا قرآن سخا کوي، نو آغی تا کم زیر رسیگی. نو دا می ووی در تا اس براشو مولانا سیبا پدی یو داری سهو باندی و سوال را دی چی باب مفاعل دا، نو قرآن به یو بلتا درس کهو، نو قرآن به سنگ سونا درس کهو، نو طول علماء لیکی وی طول قرآن به درس کهو، درس کول اڑاول، یو ځل به جبریل واړو، بیا به رسول الله مبارک واړو. او په مرض وفات کې دوه ځله کړی دی، دوه ځله جبریل اړولی دی او دوه ځله رسول الله مبارک. ځکه خو عائشې صدیق فاطمې رضی الله تعالی عنها ته حضور پاک فرمای بخاری کې براشي چې فاطمې نیټه مې نږدې ده. ولې؟ وی نور کله به جبریل یو ځل ما سره دور کاو، ما به لوست هغه دی دلې جبریل څو ځله دور کړی دی؟ دوه دینه معلومه کړه. او نور وجوهات تم راشي درته. نو اوس سوال کوه چې د قرآن کوم حصہ؟ ټول قرآن. جبریل ته خو معلوم، لیکن دا جواب کمزور دی ښه، چې که د ټول قرآن دور پیغمبر سره کېده او پیغمبر هم کوو ته یادو، بیا د عائشې په قذف کې ولې پریشانه دی؟ چې په عائشې الزام لګېد حضور پاک ډېر پریشانه، ډېر زیات لګ نه، کله یو سره مشوره علی سره، کله بریرې سره مشوره، کله صحابو سره مشوره، بیا وروستو آیتونه نازل شو د براءت د عائشې د پیغمبر مبارک هغه تکلیف زایل شو. یا یسألونک عن الروح، کې چې تپوس شو او پیغمبر مبارک وی د تویما، او بیا ته سور ودې وحی لیټ وه، سور ودې لیټ وه، نو چې قرآن ورته ټول یادو مکمل اول نه اخره پورې، بیا دا ولې پیښیږي؟ یا صحابه دې تپوس کوي، نو چې قرآن ورته د مخکې نه یادو، نو د لږ لږ نزول بیا څه فایده ده؟ نو مراد دا یدارسه القرآن نه هغه حصه ده چې کمه به نازله وه. یدارسه القرآن نه کمه حصه مراد روایه چې کمه به نازله وه. او ما درته پرون ویلي وو چې قرآن ته قرآن ولې وایي؟ د قرأ یقرؤون راجح دا دی چې ماخوذ دی لابن المزیدتین دی، په معنا د مقروءن سره دی. او د جبریل د ضبط خبره مې درته کړې ده. نو اوس دا خو په حدیث کې اوسو اشکالاتو، او دا غي جوابونه ده. او د رمضان برکت خو دې معلوم دی راته، رمضان څه برکت دی؟ د نفل او ثواب د فرض دی، حدیث کې راځي. او د فرض او ثواب یو په او یا دی، یو په او یا ش. دا خو مولانا صاحب تحقیق او شرح د حدیث وا اوس برا شو سمې خبرې لا سو شو، یو کلام په سند مو شو، شرح مو شو، اعتراضات او داغی جوابات دری خبرې تیرې شوې. څلورم خبره سره مناسبت د حدیث ترجمه الباب سره سره په دو جهتو باندې دی. هغه دا چې کیف کان بدء الوحی، نو دا بدء د وحی په رمضان کې د شپې داغی کیفیت بیانه. کیفیت د بدء الوحی کم ځای کې؟ لکه بدء حقیقی نه ده،
بدا حقيقي خو اقرا دي بدا اذا فدا بدا كما ذا در رمضان ده په نسبت تر رسو زمانه وتا نو داغه کیفیت خو کیفیت یې څه ده چې یو ځل بر رسول الله مبارک تلاوت کو بل وقت بل وقت با وای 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 جبريل کا كيف كان بدء الوحي بدء پر رمضان کے بسنگ و دوری بدء نو یو دل برسول اللہ مبارک یو دل جی او دا شیخ الہن خبر ډیر مزیدار ده چې کیف دا عظمت ته پر را دي ویلی مې کنه مدلول التزامی ان عظمت دا وحی معلوم شو و دومر عظیم الشان ده چې مستقل به جبرئیل لا تا دومر عظیم الشان ده چې مبارک شپه کې به دا ورکاو دومر عظیم الشان ده چې جبرئیل حضور پاک به بار بار یو بل سره کاو دومر عظیم الشان ده چې د شپې به رسول الله مبارک د جبرئیل سره ویلول سوته وی شپه رونوله او دورونه به کول د مناسبت شو او تراشه مسائل مستنبطه ولا یو تے اجود الناس معلوم شو دا مانا چې حضور پاک بڑے سخی دا خلق ہونا یو دا معلوم شو دیم تیسا معلوم شو اجود ما یکونو فی رمضان دا رمضان برکت تے معلوم شو چا بشمیر دویم دا رمضان برکت او دریم دا جبریل دا مراقات برکت معلوم شو چا سخاب زیادت شو دا رمضان برکت او دا جبریل دا ملاقات برکت دریشو او سلورم تیسا معلوم شوا سلورم جبریل با پہر رمضان کی دا حضور پاک سر ملاقات کرو جبریل با پہر رمضان کی دا رسول اللہ مبارک سر ملاقات کرو دا سلورم مسئلہ شو پینزم تیسا معلوم شوا پا رمضان کی بے سخا زیادتا و ام دا وحی ام دا مال پینز دا خبر شوا او شپگم اسا وکان یلقاو فی کل لیرتن دا معلوم چی ہر شپا با ملاقات کی دا او شپغم ته سم معلومه شو شپغم د شپې د رمضان فضیلت شپغم د رمضان د شپې فضیلت هم ته سم معلومه شو د رمضان د شپې عبادت هم د رمضان د شپې عبادت اتم ته سم معلومه شو شابسه چې په رمضان کې تلاوت افضل دی په نسبت د نور اذکار په رمضان کې یعنی پیغمبر علی السلام سره نور اذکار نه لیدل کړي سبه وسره زوتوله قرآن شریف نو رمضان شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن نو رمضان کې د قرآن د تلاوت فضیلت په نور اذکار دام ترې نه معلومه شي او بل ته څه معلومه شوه په رمضان کې دور د قرآن شریف کول حرص په حفظ د قرآن دور کول چې هیر نه شي بل ته څه معلومه شوه دوه ځله به دور کې دی یو ځل حضور پاک یو ځل جبریل او بل ته څه معلومه شوه چې د پیغمبر علیه السلام څخه د ریح مرسله نه زیات دی د ریح مرسله نه زیات دی او د هغې اوجه درته ما ذکر کړل اوجه مې ذکر کړل هلکه دغه را وړه دا مساله ختمه شو مولانا صاحب یاد دي شو څو شو یاره هېر مو کړل تاسو ولې توجه ماله نه راکوئ نو دور په رمضان کې او بل د قرآن شریف د حفظ اغا حرس او بل تسمع لو مشوا بل دا چه فرسول الله سم اجود بن الخير من الريح المرسلة تشبيه دا معقول دا محسوس سر ورا ريح المرسلة خو ارسل وي چه لیر فیدر اسای نو دا اغین اوکا او یو بل چه امتی معلوم شو ادا چه دا احیاء القلوب فضیلت تے پنسبت سر احیاء البلدان تا پینزل لس مسائل انو چه سو بمی ویلی مانا بیاوتا غوا کیر سر خوڑ لیا یو در رسول اللہ مبارک جود تی معلوم شو اجود الناس شمیر یو شو اجود ما یکونو فی رمضان در رمضان برکت تی معلوم شو دریم در جبریل علیہ السلام برکت تی معلوم شو در ملاقات سلورم سلورم دا چې رسول الله مبارک سره و جبريل ملاقات کاو په رمضان کې دا سلور شو په ملاقات به کاو دا سلور شو او پینزم سه پینزم دا چې رمضان او جبريل براغه صحابه نور زیاته شو او شپږم سه جبريل علیه السلام به د شپې ملاقات کاو اووم سه د رمضان د شپې فضیلت رنه معلوم شو اتم سه د تلاوت د رمضان فضیلت پنور اسکار نہ ہم در رمضان د شپې عبادت
لسم سا حضور پاک بحرس پا قرآن چه یر نشه یو لسم سا دور بدوار یو بل سرک و مدارسه دا قرآن یو ذا الجبریل او یو ذا رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم سوشو لکا یو لسش او مولانا سب دو لسم سا دی دو لسم تشبیه ورکی دی یو محسوس سرا فضیلت پا محسوس ذکر کئی نو چی فضیلت پا محسوس شو زمنان پا کی تشبیه مرالا سوچو دو لس او دیار لسم سا شئی دے دیار لسم دا چی بالخیر کی دا جود تعلق یوازی دا مال سرا ندے دا دیار لس شو او سوار لسم سا شو احیاء القلوب افضل دی پا نسبت سرا چاہتا احیاء البلدان تا احیاء القلوب افضل دی پا نسبت سرا چاہتا احیاء البلدان تا دا سوار لسو کنا یو بل پکیری خوچی اگر کم یو دی ہر اشپا بے ملاقات کو ٹھیک شوان پا رمضان کی با جبریل ہر اشپا دا رسول اللہ مبارک سا ملاقات کو دا پینزل لس مسائل شو غالبا نو بس پا دی با اکتفاو کو خواہ و دا کافی دی او دا بل کتاب دنن لگران دی نو اغبا لگو کن دی بزیاد با ہوایو خیر دی یو که کم شی بل بزیاد اصل که حدیث تا حرقل شروع کی گی نو ایک بس تک زیاد دی بیا زو سور پسیشا جزاک اللہ فی الدارین خیرا ور پسیشا مولانا سے شابه سے